هاي زما خوار نسيبا دادا دادا دبل دب دب وا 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 ڈبل ٹپ کیسا ہے یہاں ڈبل ٹپ ما پر دیتا ہے گیس ٹولر سر ڈبل ٹپ ہو گئی دا گڑیا نا خبر ہے بات کلیلا کلیلا انتظار ہو کو تر کے ٹھیک ہے کلیلا انتظار ہو کو کلیلا نا بھی وفا جانا نہ سے شوی کی سوائی جائے اے نا کلیلا كاريل لاي بان كاريل دو دايا ويتا ديرا لكان بمينة دو كاكرا ماسو غولي من دي خبري زادو چاة وي من جزتا سرا مينة گو دايني دايني دور كه تيس تو وچو وا تانجا وزا كلي ترت گیس ٹو در سر بلتے ہو گئے یار پیزا نا گیس ڈبل بڑا ماں کا قادر اللہ قادر اللہ قادر اتولا نماز کا سنو ماں دے دو جے بدی سے میڑا کوم گنا چن چار پارو کا بیار نہ وا تلے فارو کا تشیر ور کے فارو کا ڈبل ٹیک چنے کا وے کنا وخلا نو ماں نے پانچ ہزار ماں نے پریان راشی ہاں تو جی ماں ڈبل ٹیک نہ گئی ماں پریان راشی خبر ہی مرا لا كان مدينا نشكي غا كيلا مرا نندرا سلورو كلا غاتا لايتا نن زما سره په موبایل کې چار جم نشتا زما تریشوم خراب دي او زما سره اسم نشته بس دغه سه موبایل کې خو درا لب لایف الله اکبر مخ مم نو وینځل ام دغه تریشو ده خرو تریشو ده خرو پدو ا تریشو ازې دلته نږدې کوم موبایل بګه چارج کوم غنه تیز نه شا مې تر شي خو در څنګه دا غړې چارج ور ولا غوي تم سه ملنے کو دل کرے تر شي وړ در نه لره دو نا بابو تم هی هو چې سب دل مرتا ہے تم سے ملنے کو دل کرتا ہے پاپا ورک دے پتہ نہیں شجر دا بکو نہ ورک اینو دشائی سبر زدر سن کوم ہوئی خدا یا بھائی نانا مڑا کالی لے کم میسج کا کانا کالی لے دے خفا مڑا اختر کلا دیا فرید بخیر رالی فرید مرد دس مرے را دول بس جڑم بھی دس خوڑ خوڑے جوڑ دے از دیم تسی شوئی دیا منہ خوراک خوراک سره کې خوراک کوي خوراک پخا خوراک ور وځه غږه خوراک تر علي ګون خوره ته پر خوره ته مې تر خوره ته خوره بینډي زما بینډي ډېر خوخي ا سیخان مې خوخي غوخه مې صحیح نه خوخه غا سیخان مې خوخي او بي او بيګن بيګن نه خوره بيګن نه دی ورته ورته بيګن نه بيګن هغه مې خوخ دي بینډی میں خوخی دی ساگ میں خوخی دی غندل والا
نور مې سه خوخي سبزي مې ټول ارقي سبزي مې خوخي کاغه ټي پري کاغه لوګار ټول سبزي مې خو ترې ترې دې خوښ دي خو ترې او ازه مونږ ډېری بکاري ترې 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 خو راه مړ کې چرغا تیرے بھی تیرے بدرنگ دینے لگی بدرنگ پورا ہی نہ مڑا کدو یار یار مت خدا پتا ہوگا تیرے وہ بدرنگ سر تے کجی میرا زیادہ تھا تے مک کدو ڈی وہ کاری پلائن وہ کسی کاری لاؤ مڑا مڑا کری لڑ میں موزدگری جانا نہ بائے بائے موبائل بائے بائے بائے